د سیرت النبی صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم د شپږمې برخې منوالو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکات وړاندې کوم. رسول الله صلی الله علیه و سلم د شام سفرونه وکول. د بی بی خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها مالونه و د تجارت قافلې ورسولې شام ته، شان یې خرڅ کړل، لاغې خواهشان راوړل مکې مکرمې ته. بعضې معجزات یې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخکې سیرت کې درته بیان کړلې. دلته اوس د عربو د یو کونډې او د عربو د یو یتیم نکاح تړل کېږي، واده کېږي. یتیم هغه یتیم و چې د ټول روی زمین د پاره الله نبی مبعوث کړي او په ټولو انبیاو کې افضل نبی سو. او په عربو کې چې کومه کونډه وه، د خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها د بل چا سره واده سوی و، د دوو نفرو سره، یعنې یو هم مړ سوی یا بل هم مړ سوی، درېیم وارې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند دپاره انتخاب کړي. خو خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها یو کونډه وه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په برکت باندې ام المؤمنین جوړه سوه، د ټول امت مور. دلته په سفر کې چې کوم حالات واقعات یې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک خدیجې رضی الله تعالی عنها ته ورسېدلې، د دې قریبان چې په دې قافله کې ملګري وه یا نور مزدوران، هغو د رسول الله صلی الله علیه وسلم حالات ورته بیان کړل. لکه په مخکې بیانو کې د سیارت کې چې مو درته بیان کړل چې ملائکو پر د مبارک باندې سایه کړې وه، چې ګرمي وسوه ملائکو به پر ده باندې سایه وکول. په دې کې اختلاف دي. بعضې روایتونه راځي وایي رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم چې د خدیجې الکبرى رضی الله تعالی عنها سره لانو مزدور سوی، دا عربو ښځې سره راجمع وي، یو ځای واده و، درې وهلې، یو راهب تیریږي، مدې ښځو ته ورږغ کړ، مدې ښځو آواز وکړي. ول په دې زمانه کې نبی آخر زمان راځي، کوشش وکړي په تاسو کار وکونډې یا هر یوه وت څه ویني، کوشش وکړي د هغه سره واده وکړي. دا نورو نجونو وایي پر ځان باندې دا خبره بده ولګوله، هغه راهب ته شکنځل وکول. دا راهب د نسوارا او یو عالم ته ویل کېږي، هغه عالم ته شکنځل وکول چې دا ولاړ سه. خدیجه بی بی خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها دا خبره د ځان سره وساتله. نو دا خو یو د ډېر وخت وه، څلوېښت کلو وه، او بیا کونډه وه، تجربه ورته وه، په شان وې سر خلاصېدی. دا خبره په ذهن کې وساتله چې زه به اخر نبی سره چې د ټولو انبیاو څخه بعد راځي د هغه سره به زه واده کوم که دلته پیدا سو. نو دا کوم واقعات چې دې ته راورسېدل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پر لار روان دي او ګرمي سي اوریا سایه ور باندې وکي او پر لار باندې چې روان دي حیوانان ورسره ږغیږي، پر کوم اوښ چې دی سپورې هغه ورسره ږغیږي، یا چې یو شي ته لاس کړي هغه خپل ورته راپورته سي. دا راولاړ سوه د خپل اکا زوی ورقه بینې نوفل ته دا واقعات بیان کړي چې دا کوم ځوان چې زموږ سره کار کوي، نوم محمد دی، د عبدالله زوی دی، د عبدالمطلب لمسی دی، د ابوطالب وراره دی. داسې پیښې پکښې دي. ورقه بن نوفل ورته وویل ورکه دا واقعات که رښتیا وي نو یقینا په رښتیا سره هم دی د دې نبی امت دی. او ورقه بن نوفل ورته وایي وایي زه ښه پوهېږم چې په دې امت کې یو نبی راتلونکی دی او موږ د هغه انتظار کوو او هغه وخت راځین دی سوی دي. نو خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها چې دا اکا د زوی خبرې واورېدلې، نور یې په زړه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت پیدا شو چې زه باید نکاح ورسره وکړم. دلته بیا مختلف روایتونه راغلي دي. بعضې روایتو کې راځي چې دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل چې زه غواړم واده درسره وکړم. بعضې روایتونه دی راځي چې د دې یو بله خور وله، هغه په دې مابانځ کې را ولاړه سوه و د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو انډیوال ته وویل ده ته ولې خدیجانه ورغواړي،
هورت خديجه خد وانا غش سر ما دار دا دا يوم مزدور دي چير و دور سر كي اخور البس غايه پر ما تدير حسك هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم عندي والي سر علي باس سفر كي ورسل من الكري قلت وين دبي بخديجه الكبرى سر وعدنا كي حول دا ما تشير كني كارك في مز مسكينان غريبان خالك بعض روايتنا دي سرات چه خديجه الكبرى رضي الله تعالى عنها خپل خور پوکړله اگر ولا له صدا ترتیب یو برابر کی خو ابن اسحاق چې کوم روایت ذکر کړی دی هغه وای د رسول الله صلی الله علیه وسلم برک چې د شام د سفر څخه راوګرځیدې دوی میاشتې او 25 ورځې ورست خپل بیبي خدیجه تل کبرا رضی الله تعالی عنها او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پیغام ورواسته او چې زه غواړم چې تاسو سره واده وکم او رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ورته ویل اسما واده به څنګه سره وسی خو زه یو غریب یم او ته یو سرمایداره دی ورته ویل چې بس ما دنیا به هم بیاستای بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم لاړې د خپل اکا ابو طالب سره یې مشوره وکوله هغه له خو بیخي ښه خبره ده چې بی بی خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها تا د ځان دپاره خاوند جوړ کړي دا خو ډېره ښه خبره ده قسم په عمر کې دا تر تا څخه مشره ده نو بیا ښه د عزت ښځه ده او د عربو هغه سنګینه هوښیاره کونډه ده باید ویکي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک خپله دي او ابو طالب دي او حمزه رضی الله تعالی عنه دي او نور د کورنۍ مشران ټول یو ځای رالو ده بیبي خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها کره تشریف راوړي دلته به دوه روایت راځي بعضې وایي وایي د حرب الفجار او جنگ تیر سوی دی د دوه قبیلو په مابینس کې وایي د بیبي خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها پلار هلته وژل سوی و د دې اکا عمر بن اسد نکاح وکړله بعضې وایي د دې پلار ژوندی و خو دغه روایت صحیح دی چې د دې پلار په دې وخت وفات سوی و مړ و د دې اکا عمر بن اسد ژوندی و هغه نکاح وتړل بیا بعضې روایتونه راځي چې بیبي خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها پوهېدله چې زما اکا ما ودغه یتیم ته نه ورکوي نو هغه شراب خوړلی و د شرابو په نشه کې و هغه وخت هغه زمان یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وروښوئ بیبي خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها چې پر د اچیم کې تاسې راسي زما اکا به په نشه کې بس نکاح وکاږي او دغه چپانه درواخله دغه شنه چپانه دا ورواغونده او بس بارم چې نکاح ووسي بیا که وروسته څه مشکلات پېښ شي بیا مشکل نه لري نو هغه ودی چې رالو نکاح وتړل سوه کوم وخت چې عمر بن اسد په هوش کې رالی د شرابو نشه یې ولاړه ځان ته یې وکتل په عربو کې دا رواج و چې هغه خسر ته به د زومله طرفه چپانه ور اغوستل کېدل چې ځان ته یې وکتل چې دا چپانه ده چېشته او دا خوشبویي په ما باندې ول سوې د عطر را باندې ول سوي دي دی ورته وویل چې دا خو تا لور یعنی دی وراره یا لور دی ورکله په عربو کې دا وراره ته هم لور وایي چې تا وراره ورکله هغه د عبدالله و یتیم لره ول هېڅ کله ما نه ده ورکړې انکار یې وکړي را ووتې وه حرم شریف چې ما هېڅ کله نه ده ورکړې هغه د ابو طالب او سره نور کورنۍ ورته رالو چې دا امکان نه لري تا بیبي خدیجه الکبرا راکله موږ ته عقد وسو نکاح وتړل سو بس وایي الله د ده په زړه کې رحم ورواچاو وایي ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیدی د عمر بن اسد د ده ځواني یې ولیدل بس ما د وررې دپاره دغسې ځوان کفایت کوي لکه ته بیرته راځي سو او خطبه خپله ابو طالب دا د نکاح خطبه وویل لکه دا موږ ته چې نکاح تړو ملایان خطبه ووایي خطبه خو نو درازه ده هغه لږ توري بې ذره واخم اما بعد فان محمدا ممن لا يوزن به فتى من قريش الا رجح به شرفا وفضلا وعقلا فتحقيق سره رسول الله صلى الله عليه وسلم قريش کې هغه ځوان دي هغه څوک دي چې د هر چا سره وتلې په شرافت او په لوړوالي او په شوالي او په عقل کې تر هغه زیات وخیشي وان كان في المال قله کسوم په دنیا کې مسکین نه غریب ده فانه ظل زائل دا مال تلونکی دی یو سایه دا سایه نه دی شي سایه یې لمر او خیشي شي سایه و کی مزګر فاطمه یا سایه ورکس دا دنیا چې دا یو سایه ده ورکیږي او یو
مستعار شي دي لکه یو چاس خچ یو شی خاص کی څو وخت باندې بیرته د څو اخ ولوه په خدیجه بنت خویلی درغبه رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبی خدیجه کبرا سره محبت لري او د دې هم د غړول محمد تی ورسره او دا شاهدان دي بس نکاح او ختمه وینسو نکاح وترسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر مبارک د سن په دغه وخت کې 25 کالو او خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها 25 کالو شل او شان مهر وټاکل شو فسیرت ابن شام کی وای وای د مهر اندازا 12 نیمی او قیاوه سره زر یو او قیا 25 درهم کیش نو زکه وای شرعی مهر 1500 درهم مقرر شو دا در رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک اولنی نکاح و اولنی وعده و دا خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها سره عدلت خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها در رسول الله صلی الله علیه وسلم بی بی جوړه سو مشر بی بی جوړه سو او بیا الله جل جلاله اولادونه ورسخه ورکړه او در رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها خو دوه اولادونه سوی دي چا قاسم و عبد الله او څلوري وایلونی ورسخه سوی چې هغه فاطمه او ام کلثوم زینب رقیه او هغه غټ اولاد د رسول الله صلی الله علیه وسلم قاسم او بیا زینب او بیا عبد الله او بیا ام کلثوم او بیا فاطمه او بیا رقیه او نو بیا قاسم او پاتو چې هغه اول اولاد او د غرنګ په مکه مکرمه کې بیا عبدالله وفات شو بیا وایي د خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها عمر شپېتو کلو ته ورسېدی بیا دا پسې وفات شول او بعضې مورخین بیا د سیرت واقعه داسې بیانوي عمر بن یاسر وایي زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم انډیوال وم هیڅوک په دې کیسه وایي دغسې ښه نه دی خبر لکه زه و از رسول الله صلی الله علیه و سلم یو خروات و حزورات هغه یو شهر د مکه مکرمه وس بدا انی به حرم باندې شاید ګرځوي نو وای د خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها خور ناس او شیخ ارسو د عمر بن یاسر او مات شجره او کچراس و زوار لم رسول الله صلی الله علیه و سلم نره سرکلی بعض روایت کې دی راځي چې رسول الله صلی الله علیه و سلم یې سپیسی پاته می په خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها پسی دا ول زنه غواړم چې ورسم چې خپل حق اصول کوم شرمېږم انو عمر چې ورلې اخ د خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها خورتي وویل چې محمد صلی الله علیه وسلم صاحب خور پس پیسې پاته دي هغه ورسخه راوخ نو دی ورته ویل دی ویل نه راکلي خپل ول هغه شرمېش وای دا د خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها خور ورته ویل دی وعده نه کوي د خدیجه کبرا سره مال ته زه ورسم پوښتنه ځینې وکړم و زه چې راغلم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مې وویل مال واده نه ورسره کوې هغه بولې نه کوم نو وایي زه ورغلم حال مې ور و چې واده کوي نو بیا هم ترتیب سره برابر کوي چې سبا راشي سبا چې موږ ورغلو د یې غوا حلاله کړې وه او مېلمستیا جوړه کړې وه او بیا یو د خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها اکا ته یو چپانه ورو او ساجره ورو رنگو لدی د نشیب په حالت کې شراب خوړلی و ژړ رنگ وای ژیره ته ورک په عربو کې دا عادت و چې دوستی به اوس ما د خسر ژیره به په ژړ رنگ باندې ورو رنگول نو کما چې دی وای له نشیب څخه راووتی لاس کې دا اول دا خو دوستی وسول هم دا ساجره چې در رنگ کړله او استاد چپانه درو اوستله محمد بن عبدالله محمد عبد الله زوی د ختن او کاغستا زوم سلو او وای را وسلاغه مج حلالک د منکر سو یا امکان لرشتي ایتم ته دي زلور ورکما ان راوت یا حرم شربت اين صاحبكم الذي تزعمون هغه نه پرچیر دي چې تاسو فکر کوئ چې مال اوره را ور کړی ده رسول الله صلی الله علیه وسلم مره کوته راتیو سلاغه زم و د چې کومه خورته وکتل ولکه ما تاته په نکاح در کړي بس مبارک دي سه او کمی چیرې په نکاح نه یې در کړي وس یې په نکاح در کوم تا رنګه ځوان بل موږ څوک نسو پیدا کولی سبحان نمبر یو اویا دلای نبوه د امام بهقي جلد دوم او دغه رنګه
شرح د زرقانی جلد اول په 33 او عین الاثر صفحه 45 او د غرنګ سیرته مصطفی صلی الله علیه وسلم صفحه 95 جلد نمبر اول. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.